بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تطول داول حضور دا عدنان کمپنی شکریا دا کوما چه دا غی سمی چی دیغا دا کمپنی هندل کی چه دا سه دیلیوری یا سهولت راویستو با باش کرده کلی که دا زب اخپلا دن وزگار نوما دی ما اولی گو چه وقتا ال دی مایان واغستو وارو وارو اکلو او بیا یې مساله کړي دي او دلته د کور دروازې پورې دي راورسولو 50 روپۍ به نن سبا وخت یې سم نه دی 50 روپۍ هغه ډیلیوري چارجز دی نو څومره سهولت دی به زه خپل کار نم مطلب دا دی چې دغه نشوم خپل کار مې ځان نه وکړو ټیم راتم بچت شو نو دغه سې چې د چا ضرورت یې دلته ټلیفون کوئ کور کور ته به تاسو سیزده رسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.